د مهربانه الله په نامه د ملي اډیو ټلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو په سلامونو او نیک هیلو مو هرکلی کوم. د کابل نړیوال هوایي ډګر ته راغلی وو کله چې کال وړاندې اسلامي امارات په ټول هیواد ولکه ترلاسه کړه او افغانستان فتح شو. نو د دغه میدان چې د کابل هوایي ډګر ده شاوخوا 70% تخنیکي وسایل د بهرنیو ځواکونو لخوا تخریب شول او ویجاړ شول. له دې سره هممهاله د قطر یوې کمپنۍ د اسلامي امارات په همغږۍ او په همکارۍ او حتی په هلو ځلو د دې میدان د بیا رغولو او همدا ډول د بیا پرانیستلو فعالولو چارې پر غاړه واخیستې او وی کولای شول چې په کم موده کې دغه هوایي ډګر بیا فعال کړي او مسافرو ته د تګ او راتګ لپاره برابر کړي. دا چې په یو کال کې په دغه هوایي ډګر کې څومره تغییرات راغلي دي، هغه ویجاړ شوي وسایل څومره رغول شوي دي، دا کارمندان چې دي خلکو ته څه ډول خدمات ترسره کوي، مسافر چې کوم له دغه میدان څخه تګ او راتګ کوي څه ډول خدمات ورته ترسره کیږي، آیا خوښ دي که نه، او همدا ډول هغه بنسټیزې پروژې یا هغه رغنیزې پروژې چې په دغه میدان کې په لاره اچول شوي دي څومره چارې یې پرمخ تللي دي، څومره کارونه پکې شوي دي. دا به د دې میدان له مسؤلینو کارمندانو او همدا ډول له مسافرو سره پې خبرې وکړو. ملتیا مو وکړئ څنګه خدمات د میدانوي د کارکونکو، آیا کوم خدمات چې دلته ترسره شول تاسو ترې راضي یاستئ؟ بسیار راضي استم از خدمات هوایی، از خدمات هوایی آریانا بسیار راضي بودیم، بسیار رفتار خوب داشتن. داخل میدان آمدم، اصلا ما چند وقت است که نامدیم اینجا، آمدم یک ترس داشتم ولی آمدم داخل بسیار نرمال میدان هوایی راحت کار کرده. میگرشنش آمدم بیرون، آمدم رفتم داخل شهر گشتم، بسیار نرمال کلش از خدمات بسیار راضی است. یعنی به هر که دا هغه ډیر دی چې اوس میدان هوایی پاله نه ده یا خدمات پکې نه ترسره کیږي، خو کله چې تاسو راغلی هر څه په خپل حال او په خپل نرمال ترسره کیدل؟ کلش نرمال است، کلش نرمال است، بسیار نرمال است. ما که آمدم تا می دیروزم ندیده بودم، واقعا شنیده بودم که غیر نرمال است، ولی امروز آمدیم دیدیم به چشم خود که واقعا نرمال است. ډیر زیاته مننه، سلامت اوسئ، بخیر اوسئ. قدرمن لیدونکو، کله چې مسافر له دغه هوایي ډګر څخه سفر کوي بهر، لومړی له نورو مراحلو وروسته چلته تلاشي کیږي. دلته لومړی د دوی ټیکټونه چکیږي او د ټیکټ له چکولو وروسته بیا دوی ته دننه اجازه ورکول کیږي. دا کشلته موظف شوی له هر مسافر نه بیل بیل دغه ټیکټ له دوی څخه غواړي او د دغه ټیکټ مطابق بیا دوی ته دننه اجازه ورکوي. الحمدلله چې بس ښه منظم دي او له اسلامي امارت څخه مننه کوو چې دوی دومره منظم هغه نیولی ده، شکر الحمدلله، مشکل نه، خیر اوسئ. مننه، تاسو هم ژوندي اوسئ. قدرمن لیدونکو، د ټیکټ پروسه مو ولیدله، اوس به دننه ځو چې د دوی دغه نوی تیار مراحل څه ډول کیږي. زموږ سره اوسئ. قدرمن لیدونکو، د ترمینال دننه راننوتو، په لومړی قدم کې دلته زموږ دوه خویندې ناستې دي او دلته کله چې مسافر بهر ځي نو د پولیو واکسین دلته لومړی دوی ته کیږي او له پولیو واکسین څخه وروسته بیا دوی بلې مرحلې ته داخلیږي. هغه بره مرحله به هم قدم په قدم ګورو چې څه ډول او څه کوي. قدرمن لیدونکو، دلته یو بل کارمند هم ناست ده، دنه به هم وپوښتو چې دی دلته څه کوي. سلام، ستړي مشئ. سلام، جوړ په خیر. تاسو دلته د کوم برخه کې کار کوئ او څه کوئ؟ موږ دلته د میدان هوایی د ټرمینلونو، یعنی دا که خارجي ټرمینل ده که داخلي ټرمینل ده، د هوایي موسسې له طرفه موږ دلته ګمارل شوي سو د خلکو د کرونا د کووید 19 ټیسټ وکړو او خلک وګورو. د خلکو ټولو بررسي موږ دلته د ټیسټونه موږ دلته کوو په د میدان کې هوایی کې وو. تاسو یوازې دا څوک چې راننوځي د دغه ټیسټ کوي او که څوک چې بهر کېږي هغه ټیسټ هم؟ د بهر نه راځي، فرض کړه د استنبول نه راځي، اسلام آباد نه راځي، د هر هېواد د خارجي هېواد نه راځي، په ارایول کې یو موږ هلته موږ خپل ټیم لرو او کدا د هیواد نه د باندې ځي بهر ځي د هغو موږ ټیسټ کوو او کدا ولایتونو څخه کوم خلک راځي یعنی په ډومیسټیک ټرمینل کې د هغو موږ هلته خپل ټیسټ کوو او خپله کتنه موږ هلته کوو چې څوک کورونایي دی نه دی هغه موږ بس دې ته ګمارل شوي یو. څوک کورونایي بیا اړوند برخه ته معرفي کیږي د قرنټین کې؟ یو سلام علیکم. هر څوک چې کورونایي بیا اړوند برخه هغه موږ خپل شپخانې ته وړو بیا قرنټین کوو د وخت لپاره چې کوم مکتب لارښودنه شوې ده هغه مطابق کوو.
ډیر مننه بس موفق اوسئ کامیاب اوسئ قدرمن لیدونکو لکه څنګه مو چې ولیدل د ترمینال دننه په لومړي سر کې ټیکټ کتل کېدو له ټیکټ نه وروسته به د ترمینال دننه اجازه ورکول کېده دلته په دې مسیرونو کې کله چې مسافر راځي نو په دویم پړاو کې د دوی تلاشی هغه دي د دوی ټول لوازم او دوی بدني تلاشی دلته ورکوي دغه موظفین چې دلته مقرر دي دا هیوادوال تلاشی کوي او له تلاشی کولو وروسته دوی ته اجازه ورکوي تر څو دننه لاړ شي دا البته تنها یوازې بدني تلاشی ده او د دغه وسایلو چې ده د تلاشی بیا د دې لپاره ورته کیږي ملتیا مو وکړي دغه وسایل چې مسافر سره دی کوم بایکونه چې دی البته مخکې مول چې بدني تلاشی هلته کېدله دغه وسایل دلته د دغه سکان مخصوص سکان لاره دلته ور داخليږي او له دغه ځای څخه دغه تلاشی پروسه ټول هم دلته ترسره کیږي یعنی لومړی د وسایلو تلاشی له دې ځای څخه شروع کیږي هر بایک دلته ور دی او لغه خوای اخلي و به ونی چې نور څه دی دا هغه برخه ده چې هغه د میرمنو هغه سره زر چې دی دلته چې کیږي او تر 400 ګرامو پورې سره زر ته اجازه ورکول کیږي چې د نن ورسره لا شي پینه پر سره له هر میرمن هر میرمن د 400 ګرامو سره زر قانوني حق لري چې لزان سره انتقال کی او له 400 ګرامو نه پورته ته اجازه نه ورکي تر څو لزان سره انتقال کی دا هغه برخه ده چې دلته دغه مسافر یا دغه کسان چې غواړي له هیواد څخه بهر له دغه میدان له دغه هوایي ډګر څخه بیرون وزي دلته هغه د نغدي پیسو پوښتنه کیږي چې هر مسافر له ځان سره تر 5000 ډالر او 6000 درهم د انتقال یا د لیږد د اجازه لري او له دغه څخه زیات اجازه نه ورکول کیږي فی نفر څخه د پیسو پوښتنه کیږي او که 6000 درهم او 5000 ډالر ورسره وي نو اجازه ورکول کیږي د دغه نه پیسو له دې څخه د زیاتو اجازه نه ورکول کیږي او کله چې مسافر خروجی ترمینال ته داخليږي مخکې لدی چې داخل شي الته نو دا کوم لوازم چې دوی غواړي لزان سره بهر ولیکدوي دلته یو قسم ځانګړې خلطه ترتاویږي بستبندي ورته وای نو ځکه چې تیارې ته بدون له بستبندي څخه اجازه نه ورکوي نو دلته مخصوص دستبندي کیږي او لدی ځخه بیا وروسته بهرني یا خروجی ترمینال ته داخليږي مورسیب تر دې ځای خو موږ راورسېدو او تقریبا دغه ټولې برخې موږ تشریح کړې او په هرې برخې مو بېلابېلې خبرې وکړې دې ځای ته راورسېدو دغه کوم کارونه دلته ترسره کیږي او د چا په اړه دي کله چې تاسو هلته ولاړاست بعد د دې چې مسافر چکیږي دلته راځي مسافر د هر شرکت مربوط چې وي دلته خپل بوردنګ پاس نیسي یعنی بوردنګ پاس یې دلته ترسره کیږي ترسره کیږي و دلته هر شرکت نماینده ناست دی که داخلي دی که خارجي سفرو کې هر هوایي شرکت نماینده ناست دی ټکټ ګوري بوردنګ پاس یې ورکوي دلته بوردنګ پاس ځای دی له دې ځای نه بیا بل مرحله شي بل مرحله ته ځي هلته بیا پاسپورټ شي بیا هلته دی دلته فقط ټکټ چکیږي او بوردنګ پاس ورکیږي چوکي ورته معلومیږي یعنی دا همدا شرکتو له خوا دغه بوردنګ پاسونه دي له دې نه وروسته بیا بل مرحله شي بیا هلته پاسپورټ هلته چکیږي هلته ریمیګریشن رو کله کته څنګه مو چولی دلته کابل هوایي ډګر کې دا کوم ته مراحل چکیږي قدم په قدم مو تاسو درو خودل چې دلته د بوردنګ پاس نه وروسته مسافر له دې ځای نه حرکت کوي او مختزي تاسو زموږ ملتیا وکړي تر څو چې هغه نورې برخې هم تاسو درو خو چې له دې وروسته څه کوي ملیدونکو شاوخوا نیم ساعت بعد اسلام آباد ته پرواز ده او مسافر یو راځي تقریبا دلته نور مراحل ترسره کړي دي دلته د پاسپورت هغه دخلي او خروجی ټاپه وهل کیږي او له همدې ځای څخه بیا پورته ترمینال ته ورخیزي ترمینال نه وروسته الوتکې ته سپریږي دغه مسافر چې تاسو وینئ دا دلته هغه د پاسپورت دخلي او خروجی ټاپه دلته وهل کیږي تر څو له دې ځای نه بعد داخل د ترمینال شي او له ترمینال څخه بیا همدار ډول الوتکې ته پورته شي قدر ملیدونکو دغه د هوایي ډګر کارکوونکي ډیر ستړي ښکاري یعنی واقعیت چې تر دې ډمه ما ولیدل ډیر سخته کار ده او ډیر سرګردانه کاری حسابیږي دوی سره مرکه وکړو دوی څنګه دي سلام شپ ستړی مسي وعلیکم السلام چل ده تاسو خاص انشاءالله سات مخه ده
کور په خیر وسه مون خو په معرفت کې مو هم ویلې چې تاسو ته د پاسپورت ټاپا کوي کنه دخلي او خارجي د خپل کار پال راتو مننه څنګه تاسو ته بهتره به معلومه دلته پښت ایمیګریشن کنټرول وبرده چې البته دلته مسافرین زی باید دلته پاسپورت ولري ویزا ولري او بوردنګ پاس باید ولري او دلته مونږ چک او کنټرول کوو نو دلته باید سړی ډېر دقیق اوسي نو دغه مسؤولین چې دي د ایمیګریشن الحمدلله ټول مسلکي دي او دلته مونږ دغه پاسپورتونه او ویزې په ښه صحیح توګه دقیق چکو او بیا ټاپه د خروجي ورته وهو اجازه ورته ورکو څنګه د کار دی ډېر خو ستړی نه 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 الحمدلله وظیفه ده او وطن ده دا په مونږ حق لري او ان شاء الله څه ستونزه نشته ډیره مننه خیر اوسې بس قدرمنو لیدونکو لکه څنګه مو چې ویلې د کابل هوایي ډګر هغه ټولې چارې ډیر په منظم ډول په سیستماتیک ډول په هغه څه ډول چې باید وشي هماغسې روانې دي متحد کارمند خلک لري او په ټینګار سره ویلی شم تر څه چې ما ولیدل تر دې ځایه هر څه منظم روان دي او هغه ټولې پروسې په ښه ډول او په مستقیما او په سیستماتیک ډول ترسره کیږي دا د نارینه و برخه وه او که د خواته همدغه چارې چې د نارینه و لپاره ترسره کیږي د زنانه و هم د دخولي پاسپورت یا د پاسپورت باندې دخولي او خارجي ټاپه هم د خزینه و لپاره دلته ترسره کیږي خزینه کارمندان هم شته نارینه کارمندان هم شته دلته د خزینه و لپاره و او هلته د نارینه و لپاره دلته خویندې ناستې دي او د هیوادوالو هغه دخولي او خارجي پاسپورتونه دلته وهي او بلې قدرمنو لیدونکو خویندې هم دلته ناستې دي د ځای موظف کارمندانې چې دا د خزینه خزینه مسافرینو د پاسپورت دخولي او خارجي پاسپورت باندې ټاپه وهي دوی سره هم مرکه کوو چې کارونه سره هم روان دي او څه ډول کار کوي سلام سړي مشه خوب اوسئ صحتمند بخیر سلامت باشین در آغاز اگر خود معرفی کنین و شما کدام بخش اینجا پیش بیم به نام خدا فاطمه سادات هستم یکی از عضو امیگریشن چطور از کارهایتان همه چیز نرمال عادی پیش میره؟ بله نرمال است بر فعلا روزانه به طور عادی مسافرین میه و میره و پاسپورت هایش دخولی و خارجی ها مسافرین ما خو نسبت در اوائل البته از زمان که حکومت امارت آمدن در اول کم بودن باز اینا به تدریج آسته آسته زیاد شده رفتن دیگه این حال خوب است مسافران ما تعدادشان نسبت به اول خیلی زیاد است بخیر سلامت شما کار از کارتان راضی هستین مستقیم میل بله راضی هستم کدام مشکل نداریم بر فعلا سلامت باشین سلامت باشین او مولای صاحب دا اوس مونږ چیرته ورخیزو دا کومه برخه ده او په دغه کې مسافر څه کوي دلته اگر انګه دلته چې دی اخرین مرحله د مسافر دلته دی د ترمینال خروجی ورته وای او دلته مسافر دلته بیا هم ټیکټ او پاسپورت چکیږي او خپل کم شرکت وای چې دا الته په تاغه تیاری کسپریږي او دلته مسافرین د لپاره ټول سهولتونه جوړ سوي دي کانتینونه جوړ سوي چای قهوه خوراکي مواد مسجد وضوخانه د زنانو لپاره هم ځای جوړ سوی دی یعنی ټول سهولتونه جوړ سوي دي خو یوه مسله ده کله چې دا تحول رالی دا شانګرد وران سوه دا شانګرد تخریب سوه تحول کې دا هم خوندي نه و پاتې دلته هم زیان ورسېدو ته دا دوکانونه ګرد چور سوه او تخریبونه سوه دا چوکي او دا شان چې تاسو وینئ دا ګرد تخریب سوه بالعموم نو دلته پر سای و تلاش در رئیس سب در میدان او نور پرسونل بر تا تاسوین است روال عدی تراغلی دی او دیر سهولتون مسافرون تراغلی یعنی مسافر کولا اسی دیر پا آرام خاطر خود سفرت انشالله و لازم ادامه ورکی حافظ سب تاسو دی زین ادوان اوکر چه دا تخریب شوی ول او گردور شوی ول دا پا قصدی دول گردور شوی ول او دی چالا خو گردور شوی ول دا دا بحرانیان چی دلتا و پا قصد دا شان اگر د تخریب کړي وو کم د سکاوي چې وي کم دا شان چې ته وینې دا بل عموم ګره تخریب سوی وو نو دلته بیا ډیر وخت وو شپه ورځ ریسب میدان او نور پرسونل کار وکي شپه ورځ موږ دوی درې میاشت شپه ورځ کار کوي رسمیت وخت نه درورته تا اوس دا حالت وینې چې شکر الحمدلله ډیر په نورماله دی اوس کارون روان دي حافظ صاحب ورزوبه مختبم زو او بلا بلا برخه معلومات هم کو
حافظ د غزای د څومره کسان لپاره جوړ شوی ده او په وخت کې د څونو کسانو ظرفیت لري چې تلځای حدودا د درې څلورو پروازو لپاره آمادګی سته تقریبا د زرو نفر لپاره آمادګی سته سهولتونه سته تشنابونه مسجد کانتینونه د ژمي په موسم ګرمي سیستم او د ګرمي موسم هغه یعنی ګرمه او سرمایه شادواره سیستمونه جوړ دي یعنی هغه نهایي کوشش سوی دی چې مسافرین وکولای شي په اسانه توګه دلته دوی خپل هغه لحظې سفرې کې مسافر دلته د څومره وخت لپاره تم کیږي او یوازې همدغه پروسه ده چې د پاسپورتونه ټاپ کیږي کنه نور څه هم کیږي دلته پاسپورتونه خو ځای چې مشته ولیدل هلته پاسپورتونه ټاپ کیږي دلته مسافر اخرین لحظه ده د دې ځای بس دي خپل هغه شرکت وایي چې ټکټ نیولې دي خو تاریخ سپریږي او د افغانستان څخه کار خلاصيږي دلته فقط برته ټکټ او پاسپورت چکیږي چې ټول مراحل ته کړی وسی یعنی د دې پاسپورت مسلې او د افغانستان کې کوم ته مراحل ته ضرورت ده هغه اخري استګه دادن اخر دلته ترکیږي پر د دې ځای هغه تایرو سپریږي بس خو سفر ته ادامه ورکی د یادونی ورده چې د خارجي ترمینل دی د خارجي ترمینل دی خارجي وادو ته چیزی د اخرین ځای دی هغه کارمندان سته هغه چکوي پاسپورت ټیکټ ګره شي چکوي او اخري مرحله برازي تیاری سپریږي کار خلاص ده بس مونږ تاسو هم فکر کوم چې هغه اخرین هغه کوم ته مراحل چې کیږي په افغانستان کې اخرین نقطې ته مو ځان رسولای دا ورزوب دغه مرحله به هم ګورو چې د اخري اسناد چیرته ټاپ کیږي او څنګه به هر ورځې کول سي همکارانو سره معلومات ونه سي سلام علیکم ستړي مشه ساتم خدای سلام ستړي مشه ستړي مشه قرار ده ساده کده خاص تاسو پاس دزولي به څوک ما سره خبرې دا خبرې مهرباني مشکل خو نه ده مشکل نه است دری صحبت میکنین پښتو صحبت میکنین شما اختیار دارین درست است سید اقبال هستم کارمند شرکت وی کامیر بخیر باشین اقبال جان چطور است کارا بخیر میگذره مسافر خدا ان شاء الله کارا نرمال است پروازم فعلا شکر نرمال است دیگه هیچ مشکل چیز نیست میدان و سالون انتظار پایین چکا چه پوینت همه چیز کار نرمال پیش میره چطور از بعد از این تحول که آمده پروسه تان انتقال مسافرین به گونه عادی جریان داره یا خیر؟ بله فعلا بخی نرمال شده پروسه هیچ کدام مشکل چیز نیست و مسافرین هم اگه میتونه به کل کشورها نرمال از افغانستان پرواز کنه دبی ایران هر طرف پرواز هست بس تشکر سلامت باشین بخیر باشین قدرمنو لکه څنګه مو چولې دل هغه کوم مراحل چې ترسره شول مخکې مو یاداري وکړه تر دې زیاره ورسېدو د هغه ځای د چې په افغانستان کې چې کوم ته مراحل تزرات د هغه کې د پاسپورت د هغه د ټیکټ د کې د ویزې د ټول تر دې ځای خلاصيږي او له دې ځای څخه بیا مسافر راستن حالته کې تداخليږي ترڅو خپل هواد یا خپل هدف ته سفر وکړي لکه څنګه مو چې ویلې دا په کابل هوایي ډګر کې هغه ورسته نقطه ده چې هوادوال له دې ځای څخه بیا وزي سفر ته مخه کوي دلته ډیر خاصتا خاصتا کلی کلی کانتینونه جوړ شوی دي چې هر څه دی پکې او خاصتا هغه څه چې د ټول افغانستان استازولۍ کوي د افغانانو په لاس اوبدل شوی غالی چې په نړیوال بازارونو کې نړۍ کې یو ځانګړی ځای لري او دلته خدل شوی دی حتمان به هغه مسافر چې نور هوادو ته ځي هغه ځان سره د یو نمونې لپاره د خپل فرهنګ او خپل کلتور د دودولو لپاره دغه وړي او ځینې بیا د خپل هواد د مینې ماتولو لپاره هم دغه یو څه له ځان سره وړي دلته هر څه یې ښیدي له غالۍ نیولې تر قیمتي ډبرو پورې او په کولونه دي د افغان صادر دي او هر څه ده او زم راز ورزم دغه د کانتین له مسؤل سره خبرې کوم چې په دغه شانو کې کوم شای زیات مینوال لري او کوم شای زیات خارج ته لیږدول کیږي مالته هم وکړي ما ته خواجه صاحب اجازه ده السلام علیکم ستړي مسې خو واستین سلامت اوسئ حاجی صاحب اگر د آغاز خود معرفي کنین اینه پیشری کمرې مو مګ اسم عبدالبصیر است زرگر هستم در اینجا فعلا کار میکنم ما مالای انتیک و کشمیش و نخوت و قالین صنایع دستی افغانستان کل چیز در اینجا آوردیم به فروش میرسونیم حاجی صاحب چه وقت میشه در اینجا کار میکنی ما تقریبا یک چهار ماه شده است اینجا اومدیم کار میکنیم یعنی دکانتان نو است نو است دکان
قدر من لیدونکو دغه دکان تقریبا د اجساب په وینا څلور میاشتې کېږي چې جوړ شوی ده. اجساب د اینجا کدام چې زوره مردم زیات خوش میکنه که از اینجا ببرن قطع خود خارج؟ مردم ها کالین خوش میکنن، مثال زرگری را یکم کارهای دستی افغانستان که مثل لاجورد است، زمرد است، این چیزا را زیاد خوش دارن. میوه خشک زیاد خوش میکنن مثل بادام، خسته، پسته، نخود، همین چیزها را خیلی خوش میکنند، میبرم به خارج. سلامت باشی حاجی صاحب، ستا په کار کې دې الله هم برکتونه. قدرمنو لیدونکو، تقریبا که ووایو چې دا د خپل هیواد هغه د خپلو محصولاتو لپاره د بازار موندنې په برخه کې یا هغه ووایو چې کمپاین لپاره یو ډېره ښه لاره ده، کله چې دا ځي خارج ته دا زمونږ خپل محصولات دي، نو حتماً خلک دا ویني او غواړي چې په دې لټه کې سي چې دا په کوم هیواد کې دي او څه ډول دي، نو هغه خپل په غیر مستقیم ډول زمونږ محصولاتو ته، کورنۍ محصولاتو ته بازار موندنه کېږي. بس دا دغه ځای کانتین وو، او موږ غوښتل چې دغه کانتین هم تاسو له موږ سره وګورئ، او ښایسته ښایسته غالۍ مو هم ولیدلې. ورځو د خپل نورو اصلي برخو ته چې څنګه دغه کارونه په میدان هوایي کې ترسره کېږي، اداري کارونه څه رقم دي، او همدارنګه یو ډیره مهمه برخه چې البته په سیاسي تحول کې کله چې بهرني ځواکونه له دې ځای څخه وتل، نو لکه څنګه چې د میدان مسؤولینو هم موږ ته ویلې چې هیڅ ځای له دوی څخه په امان نه و پاتې. که موږ ووایو دغه کانتین خو نوی جوړ شوی دی، څلور میاشتې کېږي، خو د مسؤولینو په وینا چې دغه نور کانتینونه هم جوړ سوي ول د هغو ځواکونو له خوا نه، هغه کسان چې په آخره ورځ په کابل نړیوال هوایي ډګر کې وو، او تر څو نه چې د چور واس یوه چور کړي ول، او پاتې کانتینونه، چوکۍ، ښیښې، حتی چتونه او گروپونه هم میده کړي ول او له منځه یې وړي ول. خو د مسؤولینو په وینا د اسلامي امارت د کابل هوایي ډګر په هڅو دغه هر څه بیا رغول شوي دي، او په منظم ډول ټوله پروسه او ټول په منظم ډول ایښي دي، او هر څه عادي روان دي. حافظ صاحب، نو تا په خبرو په تایید له بهرني خارجي ترمینال څخه راووتو، اوس به ورځو داخلي ترمینال ته. صحیح ده، داخلي ترمینال باندې به هم رڼا واچو. دوستانو ملتیا مو کوي، داخلي ترمینال دی او دا ابتدایي ځای دغه ځای شروع کیږي. دلته مسافرین چکیږي، ټکټ کتل کیږي او چکیږي. دلته دستکاسته بس هغه مراحل کلا بل ترمینال کې و، دلته هغه مراحل چیک شته. یعنی د فرق به پدې چې هلته پاسپورت او ویزه او دا شاندې په داخلي ترمینال کې دا غنه ده، یوازې تذکره کفایت کوي، چې تذکره او ټیکټ. ها، دلته تلاشي هغه تلاشي وس شروع کیږي، ډایرکټ ترمینال ته ورنه، ترمینال ته وځو. سید، نو تلاشي خو به ضروري چې ما ته هم افسه تلاشي به ورکو کنه. ها، بس هغه ولاړ دی. حافظ صاحب، تلاشی برخه کې یعنی موږ تاسو هم تلاشی کړی، هغه نه وه ټول تلاشی کې نه، خلک استثنا به پکې استنګزی صاحب. دلته استثنا نسته که مجاهدین وي، که د امارات اسلامي نفر وي، او بدني تلاشی او کم څه بیکونه او شی چیرې دي، بعد د اسکند اسکا ته ورکې، استثنا نسته. او اما په تیر حکومت کې، تیر نظام کې دا و کم څوک چې زورواکی و، هر شی خو ځان سره دغه کوي. یعنی دلته قانون د ټولو پر سر تطبیقیږي، استثناء په قانون کې نسته. حتی تاسو ولیدل چې زخ زم تلاشی سوم تم تلاشی سوی کرده، یو ادوال تلاشی کیږي. او بالکل بالکل، او لکه اوس چې ګورو بیروبار شته، یعنی لکه بهرني سفرونه هم نورمال دي، پروازونه او داخلي پروازونه هم بالعموم. بل د کابل نړیوال هوایي ډګر څلور ساعته پروازونه رلی، داخلي او خارجي نورمال. لا تاسو ګورئ ډیر په شفاف ډول، ډیر په مسؤون ډول پروازونه آماده دي، او میدان هم آمادګي رلی په ټولو پروازو. آیا دغه برخه چې موږ تاسو اوس پکې ګرځو، دغه برخه کې هم تحول ته د بهرنیو ځواکونو یا د هغوی د ملګرو لخوا زیان اوښتی و که نه؟ بیا هم زه تکرار کوم چې خارجي دغه چې راغلی وه، پر هیڅ ځای رحم کړی نه و. دا ترمینالونه، ساحه د میدان، ټول ځایونه چې د دوی واسو تخریب کړی وو. خو بیا هم په شبان روزی سایو تلاش د رئیس صاحب د میدان هوایی پرسونل دا برته ترمیم سو، برته جوړ سو، برته آماده سو چې مسافرینو ته خدمات ارائه کړو. او تاسو اوس وینئ ډېر په سهولت
اسانی راغلی سہولت راغلی مسافرینو ته یعنی دا بیا هم زوایم چې دا ګره تخریب سی و ګره تخریب سی و خو بیا هم مش کوشش وکي چې په یو دو میاشت کې برته میدان حالت نورمال تراو بس حافظ صاحب مونږ سره دا قدرمن لیدونکو تر دې ځای پورې مونږ د کابل هوایي ډګر دغه ملکی خدمات کوم تر سره کیږي ټول تاسو ته در وخدل که په خارجي ترمینل کې او که داخلي ترمینل کې ټول هم یو تاسو در وخد او دغه پروسه تاسو ولیدل چې هر څه په نورمال ډول په عادي ډول لګیا دي او تر سره کیږي البته دا مونږ ته په عادي ډول یا اسلامي امارات ته په عادي ډول نه دی پریښودل شوی په دې هر څه لمان ډول شوی دی هر څه تصویر نه خراب شوی هر څه وسایل او تخنیکی وسایل لکه مخکې مې چې ولیدې وویل تر 15 سلنه پورې دغه وسایل ټول خراب شوي ول دا بیا د اسلامي امارات په هڅو دغه ماشینونه او دا تخنیکی وسایل او دا ټول میدان بیرته ترمیم شوی او اوس مهال پکې دا هر څه عادي روان دي قدرمنو لیدونکو لکه څنګه مو چویل چې موږ دلته په دوو برخو کار وکړو یو ګراوند نه یا عملیاتي ساحه نه بیرون برخه وه او اوس دلته عملیاتي ساحه یا څه ورته وایي رنوی ته له حافظ سره یو ځای یو راغلی او حافظ صاحب دلته د دغه رنوی هغه تصویر موږ ته وړاندې کی چې کله کال وړاندې اسلامی امارات په ټول افغانستان ولکه ترلاسه کړه افغانستان فتح شو دلته دا هغه ځای و چې دلته بهرني ځواکونه او همدا ډول د تیر نظام ځینې قطعات دلته مستقر ول بیا په لکه تاسو چې په ټولنیزو رسنیو کې په ویډیوګانو کې تاسو ولیدئ چې د دغه میدان ډیره برخه شاوخوا 70 سلنه برخه ویجاړه شوې وه له منځه تللې وه خو اوس هر څه لکه کوم چې زه وینم په نورمال ډول دي او هر څه په نورمال ډول منظم شوي دي جوړ شوي دي پروازونه بهرني پروازونه کورني پروازونه په هر څه په نورمال ډول ولاړ دي دا هر څه به حافظ صاحب مونږ ته د سترګو لیدلی حال هغه تیر کې هم وایي او اوس به هم وایي بسم الله الرحمن الرحیم استنګزای صاحب دا عملیاتي ساحه یا رنوی ساحه ده او دغه رنګه چې نور سایم تاسو ته ووله بهرنیانو پر هیڅ ځای رحم کړی نه و دا ساحه هم تخریب کړې وه او کم وسایل چې دلته وه هغه هم تخریب کړې وه یعنی تاسو چې اوله ورځ دلته راغلي واست ګمان مو نه کوئ چې دلته میدان ده یا رنوی ده خو بیا هم د میدان پرسونل بلخص رئیس صاحب شپه ورځ کار کوئ یوه میاشت موږ کار وکړئ تا دا ځای مو هم رواله عادي ته راوستئ نو تاسو وینئ الحمدلله ډیر په نورمال ډول پروازونه سته هوایي شرکتونه سته عملا پروازونه شروع دي داخلي خارجي نو دا پر حسب تلاش او کوشش سوی دي او دلته ډیر هم بحرانیان و اما خلک چې خارج ته تله دلته ډیر جمعیت ډیر او طبعا ځات جمعیت ډیر وي تخریب هم ډیر دي دلته بالکل تخریب کم وسایل چې دلته هغه وسایل هم تخریب کړي وو نو شکر الحمدلله اوس نورمال شکل اماده دی دا ځای هم داخلي پروازو ته هم خارجي پروازو ته زموږ ساحه عملیاتي یا درنوي اماده د ارائه د خدماتو پروازو ته ده حافظ صاحب قدم به هم وو تر څو لیدونکي هم د دغه رنوی هغه ټولې برخې وویني او هغه اطمینان حاصل شي چې دغه رنوی اوس بالکل الوتنو ته چمتو ده او ډیر کار پرې شوی البته دغه د اسلامي امارات په هڅو یوازې اسلامي امارات وو که نه هم کوم بهرني شرکتونه هم په دغه کې ونډه درلودله د دغه رنوی په جوړښت قطریان وه قطریان تخنیکي بخش کې زموږ سره همکار وه قطریان د تخنیکی بخش موږ سره همکاري کړې ده او بیا کم د رنوی د کارونه بیا د خپل میدان د میدان پرسونل وزارت او نوردی دا کارونه مخته وړه تخنیکی بخش کې قطریان موږ سره ډیر همکاري وکړه رښتیا هم د غوس ز چې تومره ز ته رایات شو قطر هیواد په داسې وخت کې افغانستان ته لاس ورکړ اسلامي عملیات لاس ورکړ چې تقریبا هر څه خراب ول او قطر په خپل بشري مرستو سره په ډیر او بد حالت کې دغه هوایي ډګر
نورمال حالت ته راوسته دغه هغه ویجاړې برخې د اسلامي امارات په سره په ګډه همغږۍ بیرته ورغولې او دغه هوایي ډګر یې د الوتنو لپاره د نړیوالو الوتنو لپاره د کورنۍ الوتنو لپاره یو ځل بیا په نورمال ډول پرانیست. حافظ صاحب، که تاسو موږ ته ووایئ چې په دغه برخه کې په دغه ډګر کې رنوی چې ورته وایي کومې برخې ډېرې زیانمنې شوې وي او دغه زیان د څه په وسیله اوښتی و؟ انفجار ورکړ وشتی وی کڅ ډول بعضی سایو کې انفجار هم کړی وو او بعضی سایو کې د کم وسایل چې دلته واغې تخریب کړی وو. او نو داسې مشخص ځای موږ نه رولو چې دا ځای ډیر وو، بعضی ځایونه لږ وو بعضی ځایونه ډیر وو، خو بل عموم که موږ ووایو دا ټوله ساحه تخریب کړی وو او ډیر کار یې غوښتی چې دا موږ به دې حالت ته رسولی دی. نو تقریبا هم تخنیکی بخش موږ ته تخریب راوړی وو، هم د نقل د وسایل چې وو دا اگر تخریب کړی وو. نو بیا شکر الحمدلله چې موږ وکولای سو برته میدان نورمال حالت ته راو. په لومړی ځل چې موږ هوايي میدان ته راغلو نو د موږ تر دې راتګ مخکې چې موږ دلته په رسمي چوکاټ کې راسو د خدمت دپاره راسو موږ له میدان نه نظارت درلوده. په میدان کې تقریبا تخریب زیات و، جنگ وې، جګړې وې، خو څو ورځې وروسته د امریکایانو د وتلو شپې ورځې وې موږ دلته د خدمت دپاره په رسمي چوکاټ کې راغلو. کله چې میدان ته داخل سولو نو اول سفر زموږ داخل د رام ته و. داخل د رام ته چې موږ ننوتلو په رام کې وضعیت ډیر خراب و، تخریب ډیر زیات شوی و. د اتلسو یا تر اتلسو زیات شاوخوا روسي او امریکایي نوعه تیارې دا تخریب شوی وې او تر دې علاوه زیات موټران تخریب شوي وو، زرې موټرانو په سواو موټران دلته تخریب شوي وو او دا ټول قصدي و او عمدي عمل و چې دښمنانو ترسره کړی و. سپر یک و سپر دو و نور ځواکونه دلته چې و کوم چې په نامو افغانانو و د امریکایانو په چوپړ کې خدمت یې کاو چې امریکایانو بیا له ځان سره بار کړی یې وړل، ټول تخریب یې هغوی کړی و. ممکن امریکایانو په اشاره باندې سوی خو تخریب ټول دغه خلکو کړی و او تیارې بې درېغه تخریب کړی وې، قصدي تخریب شوې. تخریب یې په درې رقمه کړی و. یو رقم تخریب یې داسې فني تخریب و. فني تخریب دوی د تیارو داسې کړی و چې د تیارو چې کوم سوجبول ده یا کوم امپیرونه دي دا امپیرونه یې په ټوپکو باندې ایستلي و، روغې جوړې نوې تیارې دا امپیرونه دوی تخریب کړي و. دوم قسم تخریب دا و چې یو زیات شمیر تیارې دوی په سوټکانو یا په ډبرو په تیګو یا په نور داسې درنو وسایلو باندې وهلې وې، دروازې و شی دای ور ماتې کړې وې. او دریم قسم تخریب دوی دا کړی د تیارو ټانکۍ ته کوم ځای کې چې دوی د تیلو ذخیره وې په هغه ځای کې داسې منفجره مواد نور خاورې وریږو دا شیانو راچولي و، کوشش یې دا کړی چې تیارې مکمل تخریب شي. نو دا تخریب ډیر زیات په میدان کې د تیارو سوی و. تر دې علاوه موټران درې څلور قسمه موټران و. یو تعداد موټران شخصي و چې د ښار له خلکو نه دغه کسان چې میدان ته راتښتېدل په ښار کې له خلکو نه د ټوپکو په زور موټران اخیستي و، دا موټران یې دلته راوستلي و، ځانونه یې تر میدان را رسولي و، پکې دلته یې موټران پریښي و. یو تعداد موټران بیا د شرکتو موټران و، یو تعداد موټران د میدان مربوط د هوایي میدان مربوط موټران و، یو تعداد نور موټران بیا هغه د حکومتي چارواکو موټرانو دلته پاتې و. دغه درې څلور قسمه موټرانو ټول مکمل تخریب کړي و. په دې کې ډېر قیمتي موټرانو، ډېر نوي موټرانو دا هم ټول تخریب شوي و. نو د میدان وضعیت دننه په دې حالت کې و. حتی په هغه وختو کې د موږ راپورونه چې د دوی له دننه نه موږ راپورونه معلومات درلودل او کوشش هم مجاهدینو دا کاو چې زر ځان ساحې ته ورسوي، رام ته داخل رینوی ته ځان ورسوي، ټکسیو ته ځان ورسوي، د مجاهدینو کوشش دا و. وجه یې دا وه چې د دوی له مابینه موږ دا معلومات هم درلودل چې دغه د بیت المال اجناس، دولتي تیارې، موټران، دا ملکي موټران د دغو له تخریب علاوه دوی دا قصد هم درلوده چې کوم خدمتي او دغه خصوصي شرکتونه دي، دا د ترانسپورت تیارې وي دلته ځینې ولاړې وي، یوغوی ته هم د تخریب اراده وه، کوشش یې دا کاو چې تخریب یې کړي. مګر داسې مجاهدین زر راورستل ساحې ته او د رام ساحې ته ورداخل سول، نو دوی بیا پشا سول، هغه خصوصي او شخصي شرکتونه چې و یوغوی له تاوان سره مخامخ نه سول. مګر دولتي ودانۍ، کوټې، حتی دا دفتر چې زه ورته پکې ناست وي دا په دې شکل سره نه و، دا موږ پخپله ترمیم کړی، دا ټول وسایل موږ پخپله باندې جوړ کړي دي. د دروازو ته یې بمونه ایښي و، په بمو سره یې دا دروازې په چسپکي بمو سره انفجار ورکړی و. میزونه، چوکۍ، کمپیوټران، تلیفوني سیستم، مخابراتي سیستم ټول مکمل دوی تخریب کړي، حتی برقي سیستم، الکترونیکي سیستم دا ټول دوی مکمل په بمو سره انفجار ورکړی و.
ترمینال سی دو ترمینال مغلرو یو داخلی ترمینال ده یو بین المللی ترمینال ده دا دواله ترمینالو کې اکثریت جوی کې سیدا سی قیمتي جایو یا خروغ جایو یغه جته دوی چې سپکې مینونه یې انفجار ورکړي ترمینال دغه سی حالات په دې ترمینال کې سیمګ راغلو یو چا نس وکولای سی په کلال سی مکمل تر ترمینال د وسپنو لخرختو لسیمټو لرګویو د دروازو د کلکو دا ترمینال داسې مالمال ډاکو چې لارې خوا دا لنګول سوي او وسپنې سیمټو خښتې دا لرګي دا ټول په ترمینال کې پراته نو د پوغه وخت کې وضعیت داسې و چې موږ راغلو قدرمنو لیدونکو حافظ صاحب به هم موږ سره ډېر ستړی شو د ده د کور ودانې د دې هوایي ډګر په بېلابېلو برخو کې که هغه د اداري برخې وي خدماتي برخې وي او که څه رنوې وه په ټولو برخو کې موږ ته معلومات راکړه حافظ صاحب څخه دلته خدای پماني اخلو ډېره زیاته مننه حافظ صاحب کور مو ودان که کوم پیغام لرئ ستاسو هم مننه کور مو ودان چې رالس میدان مو د نږدې ولیدی او د میدان هغه نورمال حالت مو هیوادوالو ته وښوئ کور مو ودان الله مو خیرونه درکړي ډیره مننه ډیره مننه قدرمنو دوستانو لکه څنګه تاسو ولیدل هغه مسافر له شروع نه موږ راغلي وو او په دوی مو یو روزار شوارې جوړ ک مسافر راغلل هر څه ته مراحل وشول ویزې پاسپورتونه هر څه او دغه د تاسو مینه چې هغه الوتکه چې هغه مسافر له اوله موږ تعقیب کړي ول اوس د دوی الوتکه چمتو شو او اوس الوتنه کوي دا د کابل په هوایي ډګر ځانګړی راپور چې موږ تاسو ته وړاندې کړ هیله ده چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي او هغه ورانۍ چې نور کړی وي هغه مو هم لیدلی وي او اوس چې اسلامي امارت دغه په ښه ډول ترمیم کړی دا مو هم لیدلی وي زه تاسو څخه دلته خدای پاماني کوم تاسو په لوی الله سپارم خدای دې وکړي چې د ژوند پاتې شېبې مو له نیکۍ او خوشحالیو څخه ډکې وي پاک الله مو مل او تاسو دغه د کابل هوایي ډګر څو ځانګړي تصویرونه وګورئ